ستړی شي د ژوند د تېرېدلو خپې یې ماتې شي، ستړی شي د ژوند د تېرېدلو خپې یې ماتې شي، څوک چې هم اشنا ستا د باڼو سوري ته پاتې شي. یا خدایه د امن میندې ښې که چې بچي راوړي، یا خدایه د جنګ میندې د شنډې شي میراتې شي، نه کنه مدهوشه دومره زر به راپخلا نه شي، او هر څومره که خلک یار ته ور په ننواتې شي. او نظم عنوان دی چې ته به بیا د چا په وینو سینګار وکې، ته به بیا په باڼو زړونو کې لار وکې، ته به بیا چرته څوک ځان باندې مین کړي، ته به بیا چرته څوک ځان پسې غمجن کې، ته به بیا څوک په زلزل په ځان پسې کې، ته به بیا څوک په چل ول په ځان پسې کې، ته به بیا د چا په وینو سینګار وکې، ته به بیا په باڼو زړونو کې لار وکې، ته به بیا چرته څوک ځان پسې غمجن کې، ته به بیا چرته څوک ځان باندې مین کې، ته به بیا څوک په زلزل په ځان پسې کې، ته به بیا څوک په چل ول په ځان پسې کې، ته به بیا چاته نازونه په زړه کېږدې، ته به بیا چاته لاسونه په زړه کېږدې، ته به بیا خو څوک د مینې په ارمان کې، ته به بیا خو څوک په تشه خوله جانان کې، ته به بیا چاته نازونه په زړه کېږدې، ته به بیا چاته لاسونه په زړه کېږدې، ته به بیا خو څوک د مینې په ارمان کې، ته به بیا خو څوک په تشه خوله جانان کې، ته به بیا د چا جانان د چا دلبر شي، ته به بیا چرته په نوې یارۍ سر شي، بیا به ستا زړه کې د مینې رڼا وشي، ستا به بیا د نوي ژوند ابتدا وشي، ته به بیا چرته دوه مخې مینه وکې، ته به بیا چرته کې نوې مینه وکې. ښه صحیح ده، تا آباد شوې زنده باد شوې، د چا زړه د چا قرار شوې، د چا یار شوې د چا یار شوې، خو مونږ دې غرق کړلو تباه کړو، مونږ دې ځان ته په ژړا کړو، د ماتم ښار کې دې پرېښو، څه د غم ښار کې دې پرېښو، لکه مړی دې اوده کو د زړه زور مې دې اوبه کو، هی خیالونه مې دې مړه کړل، ارمانونه مې دې مړه کړل، ښکلی ژوند دې راته اور کو، له ښکلا مې دې زړه تور کو، له خندا مې کرکه کېږي، له ښکلا مې کرکه کېږي، په کتو دې تېروتلو په وعدو دې تېروتلو، هسې سپک دې کړو جانانه، هسې ورک دې کړو جانانه، په هېڅ چا مو اعتبار نه شي، په ښکلا مو اعتبار نه شي، ګیلمن ګیلمن ګرځو، څه خفا او غمجن ګرځو، په یو دوه کې یو حیرانه، یا جانانه و جانانه، دا دې څه راباندې وکړل، دا دې څه راسره وکړل، له هر څه دې مدهوش خلاص کړم، له خپل زړه دې مدهوش خلاص کړم.